د اذان نیوز قدرمن لیدونکو السلام علیکم. په دې هیله چې روغ او جوړ اوسئ. نن ورځ د افغانستان په مشهورو ټولو ولایتونو کې د امریکا لخوا د افغان هوایي حریم د نقض او په کابل د ډرون حمله غندل شوې ده. دغه مظاهرې چې د هیواد په ګردو ولایتونو کې ترسره شوي دي، جو بایډن پکې دروغجن او مکار یاد شوی ده. دغه مظاهرې چې په ننګرهار، کابل، خوست، کندوز او د هیواد په نورو مشهورو ولایتونو کې د امریکا پر ضد شعارونه لیږدول. مظاهرچیانو له امریکا غوښتل ترڅو د دوحې تړون ته ژمنه پاتې شي او د افغانستان د هوایي حریم درناوی وکړي. هغوی له امریکا همدارنګه وغوښتل چې نور د افغانستان په قراره پرېږدي او د افغانستان په وړاندې د دسیسو له جوړولو څخه لاس واخلي. د په ټولنیزو رسنیو کې هم د دې مظاهرو په ملاتړ د افغانستان د هوایي حریم د نقض په مخالفت کې یو هشټګ ټاکل شوی ده چې په 2 ساعتونو کې ټویټونه تر 18,000 پورې رسېدلي دي. آباد هیواد ډېر ستر قوتونه ترې ماتللي دي، ډېر ستر قوتونه ترې ماتللي دي، ډېر ستر قوتونه ترې ماتللي دي، ډېر ستر قوتونه ترې ماتللي دي. دی د تاریخ رکور د جهاد هیواد تل دې وي سرلوړی او آباد هیواد. دی د تاریخ رکور د جهاد هیواد تل دې وي سرلوړی او آباد هیواد. ساتو په سرو وینو آزاد هیواد تل دې وي سرلوړی او آباد هیواد، تل دې وي سرلوړی او آباد هیواد. درس کفري جهان یې سملولی ده، درس کفري جهان یې سملولی ده، درس کفري جهان یې سملولی ده، درس کفري جهان یې سملولی ده. نن لري غیرت لري سرخاد هیواد تل دې وي سرلوړی او آباد هیواد. نن لري غیرت لري سرخاد هیواد تل دې وي سرلوړی او آباد هیواد. ساتو په سرو وینو مو آزاد هیواد تل دې وي سرلوړی او آباد هیواد، تل دې وي سرلوړی او آباد هیواد. دلته پر پاک دین زلمی سرونه ږدي، دلته پر پاک دین زلمی سرونه ږدي، دلته پر پاک دین زلمی سرونه ږدي، دلته پر پاک دین زلمی سرونه ږدي. نه دی دا د شر او د فساد هیواد تل دې وي سرلوړی او آباد هیواد. نه دی دا د شر او د فساد هیواد تل دې وي سرلوړی او آباد هیواد. ساتو په سرو وینو مو آزاد هیواد تل دې وي سرلوړی او آباد هیواد، تل دې وي سرلوړی او آباد هیواد. هسکه د حریت شمله پر سر لري، هسکه د حریت شمله پر سر لري، هسکه د حریت شمله پر سر لري، هسکه د حریت شمله پر سر لري. نه دی غلامۍ باندې معتاد هیواد تل دې وي سرلوړی او آباد هیواد. نه دی غلامۍ باندې معتاد هیواد تل دې وي سرلوړی او آزاد هیواد. ساتو په سرو وینو مو آزاد هیواد تل دې وي سرلوړی او آباد